دیتا بنو مور مثال لے اوٹ ڈاڈا ایچ ٹی ایم ایل یو نو پیج بوالو ریتا بنو مور کچھ لے اوٹ ڈاڈا سی ایس ایس ایچ ٹی ایم ایل کوڈ بولی کو لے اوٹ او بیا بداغی نا پاس فارم ٹو ڈاڈا ایچ ٹی ایم ایل دا لنکو نا براوالو او دلتا بے فیس ٹو صرف دیتا بنوم چھے اور کو لے اوٹ آل دم جسنگ لکھلے آغا شان دیتا مو دیکھے داسو ڈیپ کلاس کانٹینئر فلٹ او داغین پس با تاسو یو کارو کہ تاسو ما داغا میٹا ٹیک پا بارا کی خبر کرو چھو ریسپانسیو پیج لپارا باید میٹا ٹیک حتمن سنگ کو استعمال کو خدا غیر پارا کم سائٹ تا باید لار شو بوسٹ اپ گیٹ تاسو با گوگل تلار شئی سو با اخلاشن با کارو کو ڈیف کلاس پرو او بیا پرو کی ڈیف کلاس کالم ایم ڈی دولس دا با سب کو دلتا برا شون پا دیزی کے ڈیسک ٹاپ تا بوسٹ اپ لے اوٹ برن اس پا لے اوٹ کی دی کی بزود رہے گما بی جی این فو دا کرا رہا من دا گا این فو ہوندے رہے کانٹینئر چیشی آئیو ٹیکس بولی گو دا خبر دیسے دل دو دیتا پیٹ پیٹ فور ور کو پیٹنگ فور بلکہ دا بزی ور کو پیٹنگ فور اور ہیڈنگ ون لکھنا بزاو کم صحیح شو لکھنا میں دا کری من دا ز کریک این پولی کم دلتا وستا سلسو کی اے دی کی بھائی ڈیف کلاس رو پاگی کیو کار دے دے سائٹ کے چھے دا بکس اس دی کہ بیا نور بکسوں نے نور ہمشتا پدی چھ کلک کو دا دس دی دا کسلائٹ شو ہوندی دا دا کار دا جے کیوری دے جے کیوری یو دسے دا بوسٹرپ پشانتی دا جاوا سکرپٹ یو ٹکنالوجی دا چھے پدی آگے کی تیار دا کدا بوسٹرپ دا سی ایس ایس خبری دی ٹولے کنی دا آگے کی دا جاوا سکرپٹ ٹولے خبری دی دا انیمیشن یا ویلیڈیشن یا ٹولے پاگے کی پرتی دی سا خبری پا بوسٹرپ کی ہمشتا خو جے کیوری زیادتر ٹولے خبری دی چاہ پوری دلی دی جاوا سکرپٹ پولے خوز بخیر دا بوسٹرپ مطابق خبر آو کما دیکی بای نوی رو کریٹ کو او پا حاغی رو کی بمن زو سپیل حال دری دانی بکسا کریٹ کم یا سالو دری بکریٹ کو لکا ڈیف او دا بزولی کما کلاس کالم ایم ڈی فور سیشو دا بمن سر کالم وانش کالم وان ہیڈنگ وان فارمیٹ سر دار آورا ہاں بس ہم دا برا کاپی کئی یو کالم وان یو کالم ٹو او بل کالم سو تری صحیح شکنے دارو بتا سی دیکھ کے واقع لئے دیتا بتا سی او کار بل ہو کئی دیرو کی بولی کو جسٹیفائی کانٹینٹ چرتا سینٹر ناغا دی کی منگ لیو اول بنگا دسی اوکار کو دی ہر یو تک کلر اور کو بی جی کشے دا برا کاپی کو او دل دویم فیس کو دل دویم فیس کو ساب پی کی ریفریش کو درے بکسا دی تا استمائی دیو چی دی دی تقسیم پا خاطر باید سوک جسٹیفائی آراؤنڈ
هغه به چیرته ولیکو مونږ دارو ده کنه جسټیفای اراوند جسټیفای اراوند جسټیفای کانټینټ اراوند هغه په هغه صورت کې مونږ بیل بیللو چې کله مونږ کانټینر اخیستی وو هغې کې مو درې مختلف بکسونه اخیستي اوس فی الحال دا خو ټول جوړ بکسونه دي څلور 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 دولس ور ټچ دي یو بل سره که چېرته مثال یو یو بکس کم کو بیا صحیح ده دلته څلور دي که نه ده دا به څو والمه درې دا به هم څو والم درې دا هم درې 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 نه د درېو بکسونو ځای پاتې شو اراوند اوس کار شروع کړو چې کله سره ټچ بیا دیز کې به تاسو ولیکئ اے پی پی وای 3 پی وای ورټیکل پیډینګ چې څومره پیډینګ تاسو ورکوئ دا به را کاپی کړئ تاسو دا به تاسو دلته هم فیسټ کړئ په دیز کې به هم فیسټ کړئ دلته دا لیکنه که سینټر ته راوړو نو موږ دلته په دې لیکنه کې ودرېږو کلاس جسٹیفائی کنٹینٹ نہ جسٹیفائی کنٹینٹ فور دا ٹول ارتھ ٹیکسٹ سینٹر بس دا یو کلاس چې څومره په دې نور کې تاسو روي سینٹر پوزیشن کې راشي نور دې کې خو لیکنې دي تیاری لکه دې کې ګوره دا خو ډینامک اپلیکیشن دی او د د دې شاته ډیټابیس پروت دی دا معلومات ټول د ډیټابیس نه ډسپلی دي صحیح ده نو بیا موږ کولی شو چې بیا نور معلومات دې کې ولیکو مثال دلته زه داسې لیکم چې سینټر لري کوي ما لیفټ سایډ صحیح دی هیډنګ فور تھری فارمیټ سره زه یو وړوکی غوندې دغه لیکم زلیکم پر ایگزامپل دندګ نه معلومات شروال ما لایف دا ټول ډیټابیس ته راوځي دی کنه نو زه خیر اوس دا ډینامیک طریقې سره ولیکم لایف ډیش افغانستان دلته چې لیکل شوی صحیح ده دلته به کوم فارمیټ ولیکو پی دا لایف باید په کوم کلر کې راشي ریډ کلر کې نو که څنګه ریډ کلر دی ته ورکړه فانټ کلر از ایکول ټو چی HTML دغه نه استفاده وکړو صحیح شو کنه ناشه دا چه دی او ویست انډیز دا دو هیوادونو میچ چی کنه اوس روان د دې د روان دا چې بیا ختم شي بیا دای اوس د دې ګوره شاته ډیټا بیس پروت دی هلته ډیټا بیس اپډیټ کیږي دلته معلومات ډسپلی کیږي دا کار به موږ پی ایچ پی کې بیا کړو بیا به دلته ته دا لیکنې نه کې چې دا لیکنې دلته وکړي دا به ټول ډیټا بیس نه راوچتېږي بس زمون کانٹینٹس پر ڈیٹا بیس نے مینج کی دلتہ برازی کوڈ بندہ کیا دلتہ بھائی ڈیٹا بیس کوڈ پرو تھی وہ زلتہ مثال دو کالم ہے کریٹ کو یہ برا کالم کی ہو بل کالم کی بل دو برخے بجوڑی کو ڈیو کلاس فار ایگزامپل ڈالر کا دو کالم دی من سره کنه دلته به څوک یو د افغانستان پر دغه کې به ایچ آر لین واچ د ایچ آر لین دغه دغه رقم لین ښکاري درته بس
دا بل تا واچو بس بلکی دا با صحیح دیزا دا با واچو لند بود رگو پرگراب زبولی کم اے ایف جی اما غشکل سر بولی کو آسی ملکل شوی ایف جی او دې د مخې ته به زه لکه اوس دا خبرې خو ډیټابیس نه راوچتېږي خو زه به یې دلته ورته ولیکم مثال تری تری چھ تری پر ٹو تری پوائنٹ ٹو فائیو آورز دې معنی دا ده چې دریم آور روان دی درې اشاریه دوه او ټول پنځوس آورز دي همدا معنی لري که او څلور نفره څلور رنز دي او زیرو وکټس دي دا خبرې ګوره ټول ډیټابیس ته به زمونږ په دغه کې هم بیا راوچتېږي منځ کې د مسافې لپاره باید څه وکړو چې دلته مسافه راشي نه مونږ دلته خیر اوس فلحال این بی ایس پی ټیګه چوک نور هم ډېرې لارې شته صحیح ده نور هم ډېرې لارې شته فلحال زه صرف هماغه لیوډ شکل جوړوم صحیح شو ډېر شکل سره او که زه دا کنټرول ایکس سره کټ کوم دا د لایف خبره پرېږده تا دلته داسې وکړې ها یو ډیپ ټیک جوړ کړئ زور شو ڈیپ کلاس دنو دغه ورکې کالم دو کالمه صحیح شو ایم ڈی دو کالمه او بیا دا کلوز کړه ځان سره ګورې ښه په همدې کې هماغه ټیکس دلته فیسټ کړي دا سپیس مس دې څنګه کوي ختم کوي دغه دا اورز والا خبره چې دا به هم کنټرول ایکس سره تي کاټ صرف دغه به پرېږدو او یو بل امدا ډیپ را کاپی کا الن دی فیسټ دا به کنټرول ایکس سره کټ کو دی دلته برا شو ډیپ کلاس کالم ایم ڈی درې ایم ڈی فور یا درې او بیا بدل ته ورته مخه کې دا فیسټ دلته به دې ته چی ولیکم ٹیکس بائی پیراگراف فارمیٹ سر رہے گا خدا مخ تب کار لیں یہ دبا ہم سو لکھم خدا مخ تب کار دیں بے دیت ضرورت نشتا بس ہم آئیو ڈیپ کی بہ دوار آواز ہوئے تم مخ دل تب ہندی فیسٹ دیکھیں کچې په یو لین کې پکاري به یو پرګراف کې به دوه اخلو مخکې مونږ سي اخستې په دې بریک کې جو ولي دا د کالم خبره به امتحان څنګه کما خاتمه به کوم ځکه دا به تیر کالم دی سپیس د پاره به دیو کارو چې سپیس دی کې مونږ سره راشي څوک سپیس د پاره اے دی دغه کې بودره کوي سپیس بور کوي کلاس جسٹیفای کنٹینٹ اراؤنڈ یا زو د جسٹیفای کنٹینٹ شې کوم دا و ټیکس دی ټیکس سنت ہمارا اشتمل دغنا بھی استفادہ کو این بی ایس پی سیمی کالن کنٹرول سی او بل آمدہ برا کاپی کو افغانستان سے بل سو کو دا برا کاپی کمن ایلن دے بھائی فیسٹ سو کو
هغه چي لیکل زمبابوي ته ویسټ انډیز وی ڈبلیو آی ها والی دا لایو خبرې به څنګه کوم ازو دا تر کوم ځای پورې دی دا اچ آر لین به هم تین دس وو کوجه دا خبرې برا کافی کو دا بلند به فیس او دا ټول لري کې صرف دې په ځای چې ولیکي ڈبلیو آی صحیح شو نو بیا که دې ته مثال مخې ته څه لیکي هغه لیکلی شي همداسې په هر بکس کې اوس دې بل بکس کې دې څه لیکلی بل هېواد باره کې دي که نه سکاټلینډ او یونایټیډ عرب امارات دې ته خو بیا تاریخ ورکړی دی ټوډې درې بجې او دېرش دقیقې بیا دې کې ټوډې پنځه بجې او دېرش دقیقې کې دا هېوادونه دي که نه داسې دي که نه په هر بکس کې دې خپل دغه سکوری لاندې ورته څه لیکلی نو بیا تاسو خپل هغه د معلوماتو په خاطر باندې یو ایچ آر لین واچوئ ایچ آر او دلته ورته څه ولیکئ سکیجول دی که نه مونږ ورته هم څه ولیکو پرګراف او زه به ولیکم سکیجول صحیح شو نو سب کو ریفریش دغه خو مونږ پیډنګز ورکړي دي پیډنګ مسونه ورکړي بل هم کوم ځای کې پیډنګ ورکړی خو به نه دا دی که نه دا به وان فلپ کوچنی شي اوس دې کې ګوره هم دا دې کالم ایم ڈی تھری دی که نه دا به را کاپي کړم زه دا فا دغه ته به راشم لیوټ ته ده به ولیکم ډاټ دا به فیسټ کړم بارډر ریډیوس تھری پیکزل دی کې دا ګول دی که نه دی تھری نه بلکې ټین نن ګول راوړل په سر کې نیویګیشنز راوړي کار سره راوړي همدا ټول معلومات چې په دې کې مونږ کوم جوړ کړ خیر زه اوس همدا ټول لا کاپي کوم تر دې ځای پورې کنټرول سی بل بکس کې مې و دا معلومات صرف او دا به کنټرول سره کاپي کوم په دې کالم کې به هرته څنګه کوم فیس بک په دې بل کالم کې به ورته هم فیس بک به صرف تاسو معلومات بدل کړي تاسو به کې چه صف کړی ډیزاین د کوم صفال نشته باکس دې ما غاغیم راغستې تیم روان ته وړوالا کنه دسې وکړه دي دا خو بوسټاپ باندې نه شو دا به پسې ایسیس کړي دی ما ته پسې ایسیس واخلم ود او هایټ ورکړې ورته صحیح ده اوس دا مینو ده که نه اوس د دې مینو دپاره څه کوې مینو دپاره جدا مکمل بیل د ډیپ نه باډي نمبر ودرېږه ډیپ کلاس کنټینر فلټ دراش دا کلوز کم ڈیو کلاس رو ڈیو کلاس کالم ایم ڈی دولس اس راشی وہ لکھے یو ایل کلاس این اے وی ویلے مودا کنا جسٹیفائی کانٹینٹ چیشے سینٹر اس راشی وہ لکھم ایل آئی او بی چھے اے ایچ ریپ کے ہیش کے دا او منگ بیلو چھ پہ ایل آئی کی بولی کو کلاس این اے وی آئیٹم
په لینک کې ولیکو کلاس ان ای وی لینک ولیکم مثال هلته چیرې هماغه به زه ولیکم اوس لایف سکورز داسې خو به نه دي لکه دې کې چې کوم کار شوی دي ته به ته ګورې ډېر وخت دی نیسي اوس مونږ کلاس کې لګیو تاسې بیا په طبیعت باندې کار وکړئ که نه لایف سکورز همدا به را کاپي کړو کنټرول سي سره لاندې به فیسټ کړو بیا به فیسټ کړو بیا به فیسټ کړو بیا به فیسټ کړو ټول څو دانې دي 1 2 3 4 5 6 7 دا څو دانې شو درې پنځه شپږ اووه دته به لایف سکور شو دویم کې څه و تاسو ماته وایئ ټول سیریز ټیم نیوز فیچرز ویډیو سټیټ شیرې دویم د سیرې کنه بل ټیمز بل ټیمز بل نیوز نیوز بل فیچرز بل نور تاسو نن دی د واته ویډیوز بل سټیټس سټیټس کنه سټیټس سټیټس دی راځه سب کې الدم سینٹر پوزیشن ہوتے تیار اخستے و دی کی ودر کے ہوتے ہیں بی جی پرائمری ٹیکسم بکشتا دا مهم نه جهت مند دی دی دغه منوالو دا کلر دیوالو ورته شور دوالما ان فو یا دلته کور دا دام نه دی مهم چې حتمان بده بوسټاپ رنگونه استعمالو صحیح دا رنگونه خود بوسټاپ ټول مونږ نه کې بوندې سیسیس استعمال کو پروانه کوي سیسیس په دې خري چې سیسیس کې ته څونه کلر نه وغواړي د خپل خوخ انتخاب وېش مثال دی کې زدار رنگ انتخابو یا ودغه رنگو کې اورنګ دارنګ کنډر کاپی کې کنټرول سره او دا غینه پس سٹایل بیک گراوند هیش کنټرول وی دا ټول نه اسانه لاره ټیکس کلر بسنګ وایټ دی ال آی کې بودر کې کې لګیو مشکل دی دا بولی کو کلاس کلاس نه چې سٹایل ټیکس کلر کنه کلر فشې وایټ د کی دا کمل سټایل ورا کاپی کوم زه فلحال لپاره به په دې اکم پیسټ کوم په دې کې ویم پیسټ کو په دې کې ویم پیسټ کو دې کې ویم پیسټ کو دې کې ویم پیسټ غلطیم کوم ځکه کړو اے ډبل کوټس پر دې کې پاتې ده کنه دیز کیم ورے بل کم زیو دلتا بل دلتا دیز کیم منو سیری لائب تیو لین دیو رکول شو لائب کیم گا خیست تینا دی بس ٹولتا برازی بس دارنگ کوٹ لگ اما رنگون ته اوس ورته وال رنگون دا دي کنه کنټرول سی او دا ځکه کې به کنټرول وی دل دراشي پر سی سی کیو درګي ان ایف ډاٹ ان ای وی ان نیف لینک په نوم باندې د کلاس ته کنه ا لینک کې ما چولې
پدې کې ولیکم هاور بیک گراوند ورته والم چې مثال ڈارک لائٹ دا والے رنگ والے نال لکھ میں گرے لائٹ تھا دیکھیے لائٹ گرے تھا اور ان دونوں نے غلط طریقے کی بہنا لی دیکھیے تین دیکھیے دار سے نشت رنگ من نشت مال تو آج منپل دس رنگ ہوتا رنگ ہوتا ہے نالے کنٹرول سی دل درا شی پدیز کی شکل ہوتا ہیش فیس کا صاف تک ہوں صحیح رہے کہ دیکھیے بل چھ رہے سرچ باکس تھے دیکھیے وہ ڈیری خبر ہی دی ماں ماں کی درتی جی رے لگ دے ہوئے لوگ گور مثال بے امنگ دے ہوئے دو کالم اپنی دو منس کے بھائی وہ کالم والو دے سائڈ تب در کالم والو یہ دی برف دے شن لفا یو کہ بھائی گور آؤڑی ہو کہ بدا خبر روڈ بول کے دا کارو سستا سوے صحیح رہے کہ دے بنے بھائی تاسو کارو کی او لاندې بکسز دي نو دا څو بکس دي ټولو درې نو زه بدل دراش مې بیخي د ټول نه جدا ډیپ کلاس شې کانټینر فلډ پرې ده که فلډ علم صحیح ده راشه دا والا درې بکس به والو په یو رو کې کلاس شې رو درې بکس به والو درې بکس زبول کما ڈیپ کلاس کالم ایم ڈی سو تھری ال دے ڈیوائڈ کو منگا یا دس بول کم و زیاد بوال پنز یو دانا خداش رنگ بہت اور کو بی جی مثال اس بز ڈارک کلر رنگ نے صرف دیر پر رکھ معلوم شی داری یو داری دعا او داری دری پنز درے یا پنز شپاک پاتی سو شو یو پاتی شو کنا دا بس سلور والو سو پاتی شو دعا دا بس صاف کم کلر ہم ورکڑے دیں ڈارک انفو کلر ورکی دیتا مثال لائٹ کلر ورکی دیتا مثال پرائمری کلر یا سیکنڈری کلر ادا ورک بے دیکھ خپل آگا ٹیکس نہ کہیں رائٹ مثال دیکھیں دی بے کار کرے چلتے بے نور بکسوں نے جوڑ کری دی گور اللہ بکس گورا لیکن اور اس نے ڈبل بکس گورا دا بکسوں نے پاری ہو کہ منگم جوڑے ویش سن بکسوں نے تو جوڑے مشکل نشن بے بدی کہ بلا روا لیا آگے رو کی بے دولس کالم انور دی صحیح لگا نا ہر رو کی دولس کالم آخستے ہوں بیا کہ ویش ہو فی الحال وزول کم ہیڈنگ وان دل تک موضوعات لکھ لی دی مثال زبدا کی سیریز بدلتا ہو دا لکھنا ہو کما کی کی سیریز کی بز فارمیٹ بیچ والے ماں پر اگر آپ دل تب یہ چار لائن واچو ماں اور دی کی بز پی تھری والے ماں خیال ہمشتا دا با دری کالم والو دا با وہ کالم والو زکر منز کالمون باید زیادی دیش دریم آواز دا گول شو ولی آل دا من پا سیسیس کیو دا ویلی دی نو کتا دا سنو غاری دا کدا خوبا زینو تا نی پا کار کانا بیت سنگا ہو کما بیر سو کہ دا خبر نا دے دا روالا کنٹرول ایک سرے کٹ دا خبر سوچا ختم کر دا بتا
انلاین سټیل شیټ کې والی انلاین سټیل شیټ دی ته وای مونږ کوم یو بکس ته دی بکس ته پکار دی کنه درې کالم والا بکس کوم یو دی بره دی دولس کی درې دا دی کنه دلته بولی کو سټایل بارډر ریډیوس 10 پکسل دا ور ټراک اپلیکیشنو بکسونو جستا سودی لکه دا وسوده شو چې مشخصواله شو چې مشخص بکسونو ته دا ډیزاین پکار دی کټولو ته پکاري بیا هم صحیح ده ورخه یدی نه خپل ډیزاین ختم شي څنګه راکده شي دا دغه راکده شي بالکل راکده کوي شي د کانټینر فلټ کې بولی کی پی ورخه py 2 py 3 لکه څنګه چل تر اخته دي py 4 بس دې نه اوس ګوره ها اوس هم کار شروع کړی او ومیلټه کار وکړو صحیح ده داس موضوعات به کې وګواچو صحیح ده دی کې موضوعات د چودو پر بزده سی وکم ها کی سی ریس کی ودرې کم یو ال بس سٹارټ کا صحیح شو یو ال کی ودرې کم ول کم کلاس ان وی اے اما غ خبره ده ورس ته به صرف هغه ډایرکشن وته بدلو کلاس موږ ته بدل کړم هغه پر ام شیخ است چې موږ ورته کل دا واستاره پر سو ان لاین ان وی اے ان لاین اس گو رہا ال آئی کلاس ان وی اے چھے آئیٹم او بدی کی بچی ہوگی کمان لینک کا نا ہیش بکی دو زکر آپ اغم پی جنہ دی اگر کی چھے لکل شوے پاکستان وائس ویسٹ انڈیز دا زبراشن مولی کمان چھے پاکستان وی ویسٹ ہم دس لکھل شوئے چار سے لکھ کے بے بے لکھ داخل لنک ہے بس لنک پر میں صحیح دے کہنا لنک دام لنک آخر دے وہ دے کہ بولی کہ جدا ڈیزین تھی ختم شی کلاس ان وی ایچ ہے بولی کو لنک اس گورا غیم دغسر انڈرلین انڈرلین دابا تھی ختم شی دا ڈیزائن اوس وری ہے ذکر چال دم ان وی اے تک ہاں ور ڈیزائن ور کرے رہے صحیح رہ کنے دے شکل سا وہ سراس ہے دل تورتا دا لنک را کاپی کا دید پر یو کلر اموات چو بیا کلر سرائی را کاپی کا وہ بلی کو سٹائل دارنگ دید پر دلتا صحیح نہ دے دلتا پر دید پر کم کلر والو کلر بورتا تو وائٹ وان کلر نہ بیک گراؤنڈ کلر کلر بورتا بلیک وال دیتا او دا غلط چ مونگا ان پو کلر اخستے دیتا دیتا بچے والو نائٹ لائٹ نہ بلکہ دا وسوچ زلری کم دی جنا رنگ سپن رنگ کی صحیح دی دیتا بارڈر تاسو ورک بارڈر څنګه ورکم سٹائل بارڈر 1 پکسل سالڈ بلیک هغه ستې شو کنه موږ بارڈر ورکړو یا مثال بلیک نه ګری هم نه کم یو کلر لایټ دا چې دونه مکمل بکس سره اوس به دا را کاپی کوم تاسو ته ښیم دا به را کاپی کوم ویلنج به څنګه کوم فیسټ پاکستان په ځای به څه ولیکم آی پی ایل 2022 کنه 2022 دې د بل سولې کوچی
په دې دغه کې ان وی کې ولګو ان وی ای څه شي نه دلته څه فار دغه و مونږ کړم فلیکس شو نو ان لین فلیکس کا فلیکس ان لین انلاین فلیکس دې سره راوړي او کله ته موږ سولې کو چې بلاک خیر زه اوس دا لري کوم هم دلته به دا تېره کاپي مو ته اخیستې یو څو دانې به پیسټ به دا موضوعګانې به تاسو ورته یو په بدل کې بالکل هم د سیم ډیزاین وایو شکر دوه خلیس بس ته صحیح ده نو هغه لیوټ مطلب مین لیوټ باید څنګه ډیزاین شي هغې لپاره دا طریقه ده.